په اسلام آباد کې د پښتنو د احتجاجي ناستې نن نهمه ورځ ده. که څه هم د ورځې ګڼه ګوڼه کمه وي، خو تر مازدیګر وروسته دغه ګڼه ګوڼه زیاتیږي. زموږ سره نن په نهمه ورځ باندې د دې احتجاج مشر منظور پښتون راسره دی. منظور پښتون، که د نن ورځې وروستي حال راکې چې څه پرمختګ شوی دی، له چارواکو سره څه خبرې شوي دي که نه؟ او خبرې روانې دي، اوس خو لا مونږ پوره نشو ورته ویلی، ځکه پوره حال نشو درکولی. چې کله مونږ ته مکمل هر شی شي بیا به کوو، خو دا خبره ټیک ده. مونږ سره خبرې هم روانې دي او مثبت روانې دي. صحیح. او تر کومه پورې ممکنه ده چې تاسو به دغه احتجاج ختم به یې کوئ، وبه یې ځنډوئ، او که یا هم څنګه به یې؟ تر هغه پورې چې څو پورې مطالبات پوره سر ته نه وي رسېدلي یا یوه لاره نه وي جوړه شوې چې هغه واضح وي، تر هغې پورې به مونږ دلته ناست یو. او که یو ورځ موږ کتونکو ته بیا هم ووایه چې ستاسو غوښتنې، مهمې غوښتنې چې تاسو ډېر زور پرې ورکوئ له چارواکو سره، له پاکستاني چارواکو سره، هغه څه دي؟ مونږ وایو نقیب الله کیس شی چې کوم چا مرګونه کړي، نور یې هم کړي وو، نقیب الله هم شهید کړی وو، روان بر هغه دې گرفتار شي. او بله مطالبه مو دغه ده چې ماورای عدالت چې کوم قتل شوی دی او کوم خلک بدرکه شوي دي، هغه ته د کمیشن جوړ شي. کمیشن خو جوړ دی، خو مونږ ورته وایو هغه د صحیح کار شروع کړي. او ورسره زموږ مطالبه دغه ده چې فاټا او خصوصا وزیرستان کې چې چېرته ناخوښه پېښه وشي، ډز وشي یا څه وشي، دمکه وشي، بیا دوی په عام خلکو باندې تشدد کوي او کرفی لګوي او په میاشتو هغه دې بند شي. مونږ دا هم ورته وایو چې هلته چې کوم دوی ماینونه کرلي دي، هغې نه عام ولس ته ډېر زیات نقصانونه زیان ورسېدو، او انسانان مړه شول او معذوره شول، نو هغې ماینونه دې صفا کړی شي او چې کوم متاثر شوي دي هغې سره دې کمپنسیشن وشي. نو دغه زموږ مطالبات دي. هسې په لفظونو کې خو دا دوه جملې دي، خو په دا دوه جملو کښې دا زراو خلکو ژوندون پروت دی. منظور پښتون، په خیبر پښتونخوا کې په قبایلو کې، د پاکستان په نورو سیمو کې هم ځینې داسې راځي چې احتجاجونه پیلېږي یا هم پیل شوي دي، ستاسو سره د چا تماس شته که نه؟ شته تر یو حده پورې. دا د پښتنو د ډېر وخت نه بعد پاسون و، دا پاسون دوی نه دی کړی، دا ظالم دوی مجبور کړل چې دوی پاسي. دوی هر سړي خپل ژوند ولیده چې هغه ژوند نه دی، هغه په ژوند کې مرګ دی. نو دا راویښ شوي دي، دا به اوس غواړي خپل حق به هم غواړي، ژوند به هم غواړي، امن به هم غواړي. نو زه وایم که څوک داسې پالیسي لري چې د پښتنو په خاوره غمونه راوړي، هغه د کلک ځان ورتم کړي، ځکه چې اوس مزید پښتانه په داسې صورتحال شي دي چې دا برداشت نشي کولی چې دوی د څوک نقصان ورکړي. که څه هم دلته درسره پښتانه ملت پال او مذهب پال سیاستوال راغله، تاسو سره یې خواخوږي څرګنده کړه، خو تر اوسه پورې لا هم ملاتړ درسره دی که لاس درنه اخیستی دی، درنه پشا سوي دي؟ چې کوم د سیاست پال او مذهب پال او پښتون پال پارټو ورکر دي، کارکنان دي، هغه دلته دي او په خپلو جنډو کې هم نه دي، بس د یو پښتون په حساب باندې ناست دي او ولاړ دي او نارام وایي او خبرې هم کوي. او فشار خو به در باندې نه وي د کوم چا لخوا دلته په اسلام آباد کې؟ په ما باندې فشار څه به وکړي؟ په فشار باندې زه خو فشار اخلم هم نه.